مثلی دا قرآن دا اللہ کتاب دے زکچ مخلوق دے دے پا مثل باندے دا اتیان ناجز دے نو دارنگی دا تحدی مخصوص پا زمانی دا پیغمبر اسلام لو جول القرآن فی احابن ثم القیام محترقا کہ چلے دا قرآن پا سرمن کی واچے و بیا اور توغور دے نو دے با انو سدی او کہ معلوم ہو حق نرازے چی دنیا تراش رازے میدان تراش نو دا مخصوص دے پا زمانی دا پیغمبر علیہ السلام موجزتا ٹھیک شو بڑا تو جی آخری دیر خیصر عام محدثین دا استعمالی ویزا کہ احاب اغا سرمن تازت وی چرنگ کرشوی نہیں کنا نمانا دادا کہ چرکی خودشی دا قرآن پا سند یو انسان کے او بیا دا کس کہ چر فرزن اور توام چولشی نو دے با اونسو چولشی مانا دا قرآن پا سنہ کی دے چھ دا جہنم دا اور بچے دا چا پا سنہ کی چھ دا قرآن پروتی نو دا سنہ با دا جہنم پا اور باندی دا سوزی دا قرآن محافظ سے دا نار جہنم نا مثلا حرشو علماء کرام شیخ القرآن مرحوم بے واقع ذکر کولا یو پادریو آگی زمن کتاب بر حق دے اور مسلمانانو کو خود بھی چھ قرآن بر حق دے ناغیوی چھ رازہ اور تبا وردو توجہ کہا ورازہ اقبل کتاب ہم طور تو غرزو زبم غرزو چھ چا کتاب بچ نو بس پتہ بولے گی چھ دا پا حق دے نو پادری خواسی پدرو کنا پادر نو داغی مقصد دا چھ دا مسلمان بقبل قرآن قصدن اور تو غرزی نو بس پتہ بولے گی ایک تحقیر بے دا قرآن ہوشی کنا بیزتی بے دا قرآن ہوشی تو پہ پوشو و اللہ پاک چھ دے علماء تل دیر لوی فہم اور دیر لوی پویا ورکنی اگر عالم خود دی پادری پا مطلب پوشا اگر ودا سے نکو تا خپل کتاب سنی سرو تر ازب خپل کتاب سنی سرو ترم اور دوارا با اور تکوب دیتا خورتاتے بچے چاہتا تیارو تا خپل کتاب سنی سرو اتر ازب خپل قرآن سنی سرو ترم دوارا با بل اور تکوب کنو چی پتا بولگی چی حق و باطل دے چاہ سخت اور دا دلیل دے سو موقع فی النار مخترقت سا یقین کامل وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ القرآن آغا چاچ قرآن کریم لستا فاستظہرہو یو تو جی آمدات چی فاستظہرہو سمانا او بیا دی یاد کو قرآن پاک قرآن ہوئی او بیا قرآن یاد کو یا فاستظہر طلب دا مظاہری دے او طلب دا معاونت دے نمانا فاستظہرہو بیا طلب دا قوت کو دے قرآن نپ دن اخفل باندے یعنی استدلال کو پا قرآن باندے دا حلال و دا حرام امتیاز دے پارا فاحل حلالو پس حلالی گنل دا قرآن حلال کرشوی وحرم حرامو او حرامی گنل دا قرآن حرام کرشوی ادخلہ اللہ الجنہ اللہ بدل جنت تدنکی وشفعو اللہ بقبول کی شفاعت دے فی عشرت من آل بیتی پغلس افراد دے دا کورنینا کلهم قد وجبت له النارو چی ہر یو دے لسونا پا تاقی سرداسو چی واجب کرشو پا حق دیاغی کی جہنم پا معصیتنو دیاغی سر بغیر دا شرکنا پا فضائلو کی ضعیف رواتونو معتبریم یو سر قرآنو یا پاگی عملو کی نو دے با دا خپل دا خاندان لسو کسانو پا بارک شفاعت کولشی اور اللہ با دی شفاعت قبلی آغا لس کسان چی پوجی دا عام گناہون مستحق دا اور گرزی دلیون راو احمد و ترمیزی و ابن ماجت و دارمی و قال الترمیزی حاضا حدیث غریب و حفظ ابن سلیمان چی دا علی سے مکت راوی دے ولیسو بالقوی دے قوی ندے یضعف فی الحدیث دیتا نسبت تا کمزور والی کے دیشی پا فندہ حدیثوں کے حدیث کے ضعیف تے ہو خیر رضا چی فضائل اعمال دی وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لابی ابن کعب اگا ابی ابن کعب جو مشہور قاری دی امت نبی علیہ السلام ابی ابن کعب تو کیف تقرأ فی الصلاۃ تو سنگ قرأت کیف مانزکی تو مجھ کو سنگ قرأت کہتا فقرأ ام القرآن دی ام القرآن فاتحہ شروع کرا اس پہ دی بانے چلے سوال یعنی جواب موافق دا سوال نرازی ذکر چھ نبی علیہ السلام دینا کیفیت تپوس کی او دے ام القرآن یولستا
بعض علماء کرام فرمائے چې دا کیف په مانده ما سره ده کیف تقرأ فی الصلاة یعنی ما تقرأ فی الصلاة یا ایو شین تقرأ فی الصلاة تپ قرآن تپ مانزه کې قرأت تسنه شروع کړي نو فقرأ ام القرآن نو فاتحه شروع کړه. دیم جواب محشی ذکر کرے چې دلته کې جواب کی تقدیر دے مانا کیف تقرأ فی الصلاة مانا فکم کیفیت سرت لستل کے پمانزه کې فقرأ ام القرآن فقرأ ام القرآن مرتلا ومجودا نو دې شروع چې لستی قرآن کریم مرتلا ومجودا خط ترتیل سرا او خط تجوید سرا خط ترتیل او تجوید سره لستل شروع کا جواب څنګه نا فقرأ مرتلا ومجودا دې لستل د فاتحه شروع کا خط دمی دمی سرا. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام فرمایل والذی نفسی بیدی قسم می دی په غزا چې ما نفس دای په لاس کې ده نه د نازل کړي شی په تورات کې نه په انجیل کې ولا په زبور او نه په زبور کې ولا فی الفرقان او نه په باقی حصے د قران کې دا ونه چې قران کې نو قران کې فاتحه شته کنه ولا فی الفرقان او نه په باقی حصے د قران کې مثلها په شان د فاتحه وإنا سب من المسانی او بشک دا فاتحه چې دا اغوم صورت د مسانیونه ده یو توجه موږ مخکې کړی دا یا دا و آیاتونه دي چې هغه مکرر لسته کیږي یا هغه حکمونه دي چې بیا بیا لسته کیږي لکه الله رحمان رحیم مالک ایاک نعبد اهدنا الصراط المستقیم غیر المغضوب ولا الضالین یہ ترتیب سره وإنا سمع المسانی والقرآن العظیم الذي اوتیته هغه قرآن چې ما ترا کړی شوی دی او دا فاتحه ما نه بغیر بل چاته نه دا ور کړی شوی را ترمذی بس